ګڼو کتونکو سلامونه. خبره تر کوم په ډي پي او 400 سلیمان ظفر باندې د 400 په پولیسو باندې دې وخت کې د اسپروشو خلاف دغه شانتي د سودخورو خلاف قبضه مافیا خلاف ورسره سنیچنګ شوکې ډاکې چونکې په ټوله پښتونخوا کې په دې کې اضافه شوې ده او کله چې بدامني یا غربت یا کوم حالاتو سره مخ شي نو په دغه کې اضافه شي. خو ګرانو کتونکو یو نوی انکشاف څنګه چې تاسو کتلی دي چې په اکثریت جیلونو کې ګینګ وي ګینګ او هغه ګینګ چې کم دی نو بعضې خلکو له کار کوي د شپې بار وي او دروازې چې کم دی دننه وي. اوس په دې حالاتو کې د 400 ایسپروش یو موټی شوي دي او د ډي پي او 400 سلیمان ظفر په ضد باندې یو زبردست په ورته ووایو چې زبردست کمپین روان کړی دی او په دې کې بعضې خلکه هم ملوث دي چې هغه د مایک والا دي نو هغوی هم پکې کار کوي او تاسو به کتلی وي چې هغوی به چېرته د اسپروشو خلاف کار نه کړی نو ګورئ چېرته د اسپروشو خلاف د هغوی چېرته کل کې چېرته ویلاک وګورئ د هغوی چېرته کې ټاک شو وګورئ د هغوی چېرته کې په لارو کوڅو کې خبرې وګورئ روډ شو یې وګورئ. خو دې وخت کې د 400 د پولیسو خلاف یو منظم سازش په توګه باندې ایسپروش لګیا دي او د واتس اپ د ګروپونو د سوشل میډیا د لارې او ورسره چې کوم دي مختلف پیجونو باندې دغه خبره ترې کېږي. نو یو خو دا خبره تاسو ته واضح وي دې سره ډي پي او 400 سلیمان ظفر د 400 پولیس دا غږ کړی دی چې چېرته مشکوک کس وینئ څومره هم زورور وي نو د قانون د چې کوم دی هغه بالاتر کیدی نشي د قانون په خط کنډو کې وي نو د هغوی مخه به نیسو په څنګه د ولس په تعاون سره د ولس د تعاون نه بغیر پولیس هېڅ هم نه دی. نو دې وخت کې ګرانو کتونکو دغه د دروغو خبرونه یا دغه شانتي چې کوم دا صورتحال روان دی نو په دې مې د سره څو خبرې کول غوښتل چې دې وخت کې ډي پي او 400 سلیمان ظفر هغه په ښه پام کې دی. خو په دغه لارو کوڅو کې تاسو به کتلي اکثر سیاسي خلکه د یو بل ټرانسفارمر سوځوي داسې سیچوګان چې هغه تکړه وي نو هغوی ته حالات خرابوي. کتلي به مې داسې لونډې لپاړې خو هم شته چې د هغوی په حجرو کې روغې کېږي دا اسپروشو هغوی روزي احتجاجونه وکړي ډېر اسپروش په هغې باندې خفه کېږي چې دا خو موږ احتجاج له ساتلی په دغه موږ د لارې کوڅې چغې سورې دا هر څه پې بندو یو دا د دې لپاره چې کوم دی موږ دله پیسې ورکوو. ما ډېرو خلکو ته دا خبرې واورېدې ما سره رابطې وشولې خو دې وخت کې چې دا کوم منظم کوشش روان دی په 400 کې نو په دغې د سره څو خبرې کول غوښتل د خپل پولیس سره ملاتړ جوړ شي. دې وخت کې حالات چې کوم دی هسې هم د افغانستان د بارډر نه مختلف ترهګرۍ ټارګټ کلینګ په پښتونخوا کې خو 400 کې چې کوم دی ډېر کیسونه هغې ته ورسېدل په شب قدر کې په 400 کې خو دا نننۍ خبرې ما کول غوښتل په دې باندې چې زه وینم چې دا د چا په ایما باندې دا خلک لګیا دي نو په دې باندې تاسو هم غور